او کته ونه یری دوی لره کته دی یری او کنی یری لا یؤمنون ایمان نه راوړي نو سوال په دې آیات باندې پکار دی چې کته یری او کنی یری ایمان نه راوړي نو بیا د یرولو سمانه شو سم مطلب شو پیغمبر ولی دومره کوشش کوي نمبر 1 نو دا دې بارا کې نه وای چې ستا په بارا کې برابر خبره د پیغمبره کتیره او کنيره بلکې د دیو په بارا کې الله وی انذرتهم کتیره دیو او لم تنذرهم کنيره دیو لا یؤمنون دی ایمان نه راوړي نو پیغمبر تبلیغ چې دی هغه پالتو نه دی بلکې هغه ته د خپل تبلیغ اجر ملاويږي مثال په تور باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د جهاد فضیلت بیان کو د جمع د منځ فضیلت بیان کو د جمعې د منځ د اختر د منځ د صدقات او د زکات پیغمبر علی السلام مختلف ذکرونه خپل اولاد ته رزق ګټل عبادت دی نو زنانا صحابيات او غي سوال وکي یا رسول الله اجرونه ټول سړو وي پیغمبر علی الصلوۃ والسلام فرمایي کدي سړی تاسو لباس تاسو نه ټیک کړي دا منځ لراتلې شي مثال درکو د فهم د فاره که تاسو خوراک نه برابر کړي دا منځ لراتلې شي نشي راتلې اوس مسله ثابت شو پیغمبر علی السلام وي په هر اجر کې تاسو حصہ برابر وس دې دور کې یو سړی دی هغه مسجد ته نزو خزو ورته خوراک پخای نو د خزینیت له اعتبار د صدق دل لره لکه څنګه چې حدیث مبارک کې نبی علی السلام فرمایي من سأل الله تعالی شهادت بصدق بلغه الله منازل الشهداء وان مات على فراشه کوم انسان چې په صدق دل سره د الله نه د شهادت مرګ غواړي الله به مرګ د شهادت ورکړي اگر که په خپل بستر باندې مړ شو که په خپل بستر ولی مړ نشي او چې د الله نه په صدق دل سره شهادت غوښتو الله جل جلاله ورته مرګ د شهادت ورکړي مسله دا ده چې په صدق دل سره غوښتنه بنده کار دی ورکول الله جل جلاله کار دی په صدق دل سره غوښتل دا د بنده کار دی ورکول الله جل جلاله کار دی یا صدق دل نه مراد دا نه دی څنګه چې زموږ تبلیغي حضرات اراده ولي کې ثواب په ملاويږي نه صدق دل ان شاء الله معنی څه ده یو د ان شاء الله معنی ما وتا کو یو د ان شاء الله معنی شریعت کړل ما ته ان شاء الله معنی دا کو اسباب مې اختیار وا لفظ ان شاء الله وای اجر حاصل شي دا غلطه ده او قران یې سمانه کوي اسماعیل علیه السلام ته پلار وای ما خوب لیدل زتا ذبح حکومه دلته یو مسله زمنن یاد کړئ کنن دور کې شیخ الحدیث او تفسیر شیخ سرپرستان سب درس لیکل یو سړی خوب وای خپل بچی ذبح کاو حکم ورته کیږي دا خپل بچی ذبح کوي کنه نه زما استا خوب شیطانی کې دی شي د انبیاء خوبم وحی دا فرق دی په مابین د امتی او د نبی کېو په خوب کې د نبی خوب رښتونه هغه وحی او زما استا خوب چې دی هغه افسانه کې دی شي اسماعیل علیه السلام ورته وی سملاسته زما کار دی چلا راخکل ستا کار دی ان شاء الله من الصابرین الله غواړي نو ته ما صبر کوونکې عمومي یعنی زب سملم چلا به ترا کاږي باقی کار د الله دی دغه شانتی تاسو به اختیار کا د میدان د جنگ تلال شه الله کټ کړي خو ټیک ده اراده جهاد دی د صدق دل له ونه به کور کې ناس او ماته مرګ د شهادت هاي نو دغه شانتی د زنانه د ځلنیت طبقتیش ختم الله مور وهله دی الله تعالی علی قلوبهم فزلون د دیو باندې والا سمعهم او په غوګونو د دیو باندې والا ابصارهم او فسترګو د دیو باندې دلته مسله د قلب فضلت او ټیک ده سما وخت نه وي عقد دا ورېدو ته وي او بصر دا لیدل ته وي دا موږ چې کم لیدل کو دي ته بصر وي دا ورېده کو دي ته سما وي اصل کې وخت وزن وي سترګې ته عین وي لیکن کنایتن الله جل جلاله وي چې دا اوریدو نه د دیو په غوګونو باندې الله مهر وخلې دي اور د لیدو د وجنا چې کم د لیدو طاقت دي اغم ته الله جل جلاله لري کړل یعنی مختار الکل مؤثر حقیقی ذات صرف د الله جل جلاله دی مختار کل ذات مؤثر حقیقی لکه اور دی اور به بلیږي لیکن سوزل به نه کوي ابراهیم علیه السلام په مابین کې دی څه مطلب اور کې چې کم اثر د سوزیدو د هغه ته الله اوچت کی معنی دا نو چې دی لیدنه کوي لیده کوي او د لیدو چې کم مطلب او مقصود دی هغه ورته حاصلېږي او ریده کوي خدا اوریدو چې کم مطلب او مقصود دی هغه ورته حاصلېږي
لکه څنګه چې اور دی اور بلیږي نمرود بلکل دی ابراهیم علیه السلام په مابین کې د هغه اثر ته الله جل جلاله لري نو دا عقیده زده کوي چې مؤثر حقیقي په هر شیز کې الله جل جلاله دی د الله نه او مختار کل د هر شیز اختیار هغه د الله جل جلاله سره دی نبی تم دا نه دی میلاو ولا ابصارهم غشاوه سترګو باندې پرده ده په نظر باندې یو قسمه پرده ده ولهم د دې د پر عذاب نه عذاب دی عظیم لوی عذاب ورته الله جل جلاله ورکی زنده زده کې دا موږ چې کوم عقیده ذکر کړه ما تاسو ته ویلي چې زه به تقسیم د جبریه وکم جبریه او پنځم نمبر منانیه دی وی علیک بما یخطر بقلبک ففعل ما توسمت منه الخير ویسه چې په ځل کې راځي په هغه عمل کوه یعنی استبت قلبك واستبت نفسك وان ابتعك الناس مولانا صاحب ډیر په خپل ترتیب د دیو د حالات را ذکر کړل دي وای د خپل ظلمنا او د خلکو پتو ته مګورا اگر که پتا خلک پتوا لګي دا په دینن دور کې پکې دا فرقه به د نوجوانانو کې ده الکه دا رسول الله ذکر کړل دا لیکن دا د خاص خلکو د پاره نبی علی السلام ذکر کړی و لکه مثال په تور ما بس بروجا کې یو کس راشي او ما ته وای چې زمانه د غلام د آزادولو وسکیږي نشپې تو مسکینانو ته خوراک ورکولې شم نه دوه میاشتې مسلسل روزه نیوې شم او زمانه د بیبي سره جما شوی دا نبی علیہ السلام ته کوم کس راغلی هغه ته خدا درې وانه معاف شوی ځکه پیغمبر وحی راتله لیکن چې زمانه فتوا غواړي چې تم علی دسه وکړي اجازه کولای شم نه په ما وحی د کم طرف پر عزیزه خو مولا یم د شریعت د ظاهر گوایم او پاغه باندې به فتوا ورکو ها د رسول الله څنګه چې من مولیان په دی وخت کې فتوا نشو ورکولې نبی علیہ السلام دا غد دور وحی راتله بډای خزه او طلاق ورته وشو طلاق معاف شو د قران مطابق اره پیغمبر دور دغه شان څخه خلکو ته دا فتوا ورکړې شوی د پیغمبر د طرف نه چې استاد لکه زله دي صفا دي نو تر خپل ظلمنا خلکو ته مګوره اگر که دا خلک پتا فتوا ولګي خدا خلکو څخه خاصو سیب نن دور کې هر سړی را پاسي زمونږ زلونه صفا دي خزه مثال په تور ډانس کوي تاویږي رزیل توپ کوي د خلکو په میانس کې زی د نمبرو د پاره زمونږ زلونه صفا دي او د چاز لګنده دي وز د دینه سوال پکار دی یو سړی وای زما زله صفا دي زکه ګیره خرو دته وې دا ګیره د ازله د 1,24,000 انبیا یا 1,24,000 صحابه کرام د دې زلونه ګنداو یو نمبر د ابو بکر زله ګنداو د عمر زله ګنداو د عمر عثمان زله ګنداو چې هغه ګیره پرې خو دی و د ځان لبانی قاتل دي او بیا زما زله صفا دي یا یو خزل غړه ګرځي او بیا وای د دې زله صفا دي او بیا دا خلک دومره قمقلان دي وای چې کم انسان موبایل استعمالین او هغه خو پکې د سره غلط تصویر راځي او خبيثه دومره قمقل کو تک الله د عقل جنازه د انسان نوال او دویم اذا لم تستحي فصنا ما شئت کله چې نه حیا لاله چې صدې خو خیا کوه یو طرف ته رامیتوب او دویم طرف ته ولبانه کاتو ګوره فتوا د متفقه کم وعده کې ټنګ ټکور کیږي دا هغه وعده خوراک ټوډۍ حرام د ولیمې ته به نه ورځي دا د رسول الله سنت د هندوانو د سنت طریقو سره برابرای مثال دل در کوم دو مسلې د فیدو د پاره یو توي متعدی عمل دویم توي لازم مثال یو سره د شپې پروت دی او هغه په موبایل کې لغړ هرڅه ګوري لغړ پروت دی او غړي واړي ګوري لیکن دا د جسم او د عمل سره لازم ده صرف دافي ګناګار دی او دویم متعدی ده چې مخلوق په هغه ګناه کې ته مبتلا کی لازمی ګناه خو معاف کیده شي الله غواړي معاف کی متعدی دا رسیدا لکه د بل بنده حق نیو متعدی ګناه ده سیدا لکه د بل بنده حق نیو مثال تا یو بل کس په ګناه کې مبتلا کو اپ کې بل مبتلا کو څومره پوری چې دا ګناه روانه او کیږي نو د دې ګناه دی اولنی کس ته ملاویږي د دې ګناه به اولنی کس ته ملاویږي ځکه د دنه شروع شوی د متعدی د روانه د خوريږي د غشان په یو قوم کې
لغړه خزنن راوتله سبب ستاره کور خزم لغړه راوزي زماره کور هغه بم لغړه راوزي دی یو داسې ګناه شروع کړ چې خلک په ګناه ور ډاډه کړو متعدیت وکړو نو په دې وجه باندې علما په دې پسې نښتي او په دې باندې باس کوي یعنی باقی په هر موبایل کې موږ منو چې لغړه خزه به تاویږي یو کس به ګوري لیکن اب دا غسه لازمي صرف دا غسه دا غینه به نقصان معاشري ته نه اور چې داسې خزر راوزي تاوشي نو د دې نقصان ټولې معاشري ته سبب نور خزم راوزي دا متعدي نو دا ویل چې زمونږ زلونه صفا دي زلونه ولې د فاطمه رضی الله تعالی عنها ګنده نعوذ بالله چې وصیت وکړو زما جنازه د شپې وباسي چې زما په میت باندې د چا نظر ونه لګي هغه ز لګنده نعوذ بالله دا ته چې کوم خبرې کې آیا د صحابه مبارک دي سوچ کړل چې زه پاغیو د فتوا ورکو وحیات لك نو دا فرقه چې دا دی وای چې پزله کې د راضي پاغي عمل کو خلکو ته مګوره زله کې د راضي پاغي عمل کو د خلکو فتوی ته مګوره که پتا خلک فتوا ورکی لکه دا برکت لا علامه وي خلکو ته مګوره دی اصل کې د جبريه او د دې فرقې نه دي د دې جهنمياونه پچا باندې چې او یو انبیاء لعنت ویل او یو انبیاء او حیا چې د ټول انبیاء په شریعت کې ده نن زه ګورم چې دا فرقه واپس را روانه ده خلک وای کنه په ظاهر لګیا یي فرقه واریت ختم اصل کې فرقه دی او باسي لکه نن دا فرقه را روانه ده چې خلکو ته مګوره پزله کې د سر ازي هغه کوا خلکو ته مګوره او پزله کې د سر ازي هغه کوا تاسو له خو صفا دي دا فرقه ده مرجئه او حضرات جبريه دیو دیت وای سابقیه فرقه پدې کې بل حبیه دی وای من شربک اسم محبت الله تعالی سقطت عنه عباده الارکان دا به کې سنا آشنا شینی وای چې د الله د محبت کې علی وسکه لکه دا خلک کوي زمونږ پزله کې الله دی والله مونږ ته نږدې دی نو د دن عبادت چې دی لري کیږي زمونږ نه کومه جنت چې د الله پر رحم دی دا فرقه نن تاسو په دې عوامو کې ګورئ په دې عامو خلکو کې دا غلط فرقو ولا راوتی دي عبادت تلری شهادت نه څه مطلب او زره خلکو زلونه ساتم او زه یتیمانان ساتم دا قسمه قصې کوي کنه نو دا خلک دي چې دوی موږ د محبت د الله تعالی د دې فرقې پرات کې واستاسواري چې سنن ابي داود شریف کې اولنې نمبر حدیث دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ابن عمر روایت کوي چې نبی علیہ السلام فرمایل القدریه مجوس هذه الامه قدریه چې دي امت مجوسیان دي ان مریضو یعنی کدا قسم خلک لکه دا ډمان چې زمنګ زلونه صفا دي او موږ پتوی دي خلک ورکی ان مریضو فلا تعودهم کدیو مریضان شي تاسو پوست مورځي و ان ماتوا فلا تشهدوهم کدیو مړشي نو تاسو جنازې ته مورځي وسوکه مولیان اتفاق رسول الله حدیث ما بین کې راغ په صلیح حل دا خلک د چا په کلو کې دي په کوم علاقو کې دي په جنازو باندې پابندي ولګوي دومره واسم نه کیږي دویم حذیفه رضی الله تعالی عنہ فرمای رسول الله علیه السلام فرمای لكل امه مجوس ومجوس هذه الامه الذين يقولون لا قدر من مات منهم فلا تشهدوا جنازته رسول الله علیه السلام وای د دې امت مجوس چې دي هغه قدریه ده چې مرشي نو تاسو جنازې ته مورځي او من مریضا فلا تعودهم او که چرته بیمار شي نو تاسو ته پوست مورځي وهم شيعه الدجال او دا ډله د دجال ده وحق على الله تعالی ان يلحقهم بالدجال الله به د دجال سمرګری کوي داخله تاسو به وای نه نو دا داسې قسم خلک من پس رواني بیا کنه چې زمونږ زلونه صفا دي زمونږ زلونه صفا دي صفا زلو علا پس رواني دجال پس لكل امه مجوس ومجوس هذه الامه القدريه فان مريضوا فلا تعودهم وان ماتوا فلا تشهدوهم اذا لقيتمهم په دې حدیث کې ورسې بل جمله راوړي چې کتا سور سمیلاو شي به طریق فلار کې فالجهم الى ازيقها دا لار په تاسو تنګوي یعنی که په معاشره کې تاسو د څه قسمه خلکو سیږي نو تاسو تنګ کوي ګوره دا په فساد ډیر زیات کی په دې معاشره کې پاستوګنه باندې تنګ کوي چې زمونږ جزلونه صفادي مونږ برازیل توپ کو خزي بمراوزی لغړی بغړی نشته پختانه چرته لا پختانه نو دا په توستا او زفاره پورا دي ها و ان دعوا فلا تجيبهم یو خبره پکې بل ده په بل روایت کې راځي کم خلک چې دا قسمه خبري کوي یعنی ټنګ ټکورونه او به حیايي په حاشي خوري او زمونږ زلونه صفا دي
او یا دا وایي چې موږ د الله سره محبت کوو او موږ الله ته ډېر نږدې یو. دا کوم فرقو ذکر چې ما وکړ لکه د معاشره کې داسې قسمه نوجوانان او خلک شته په کورونو کې. یو بله ده یو خو به په معاشره کې دومره تنګ کې چې د معاشرې نه درې کې لکه یهودو په باره کې چې نبي علیه السلام ویلي پرې نه دی او درې کې د دې نه نقصان خورېږي. دغه شان جنازه به هم نه کې که مریض شه تپوس به هم نه کې که دعوت یې تا ته درکړې دعوت به هم نه قبلې. زما فتوا اوس د نبي علیه السلام نه ثابته شوه تنګ ټکور والا کور کې چې کم کور کې واده او په هغې کې ګانه بجانه کوي ان دعوا فلا تجیبهم تاسو یې دعوت ته مه ورځئ دعوت یې مه قبلوئ. آپ کا مرضی یا رسول اللہ کی مانو یا دل کی مان جو کرنا ہے وہ کر لو اب تمہارا مرضی. شکر الحمدللہ. نو زما محترمه وسته بخپل باندې فیصله وکړه چې سمع و ابصار غشاوه لهم عذاب عظیم ستاسو ذهن ته راغلی. نن زموږ په دې معاشره کې د بعضې خلکو په دې سترګو باندې غوږونو باندې په نظر او په اورېدو کې په دې فردي دي